سویل صاحب په ټوله ورځ کې زه ونه کړم د کار لس خبرې. په ټوله ورځ کې زه ونه کړم د کار لس خبرې. زما یوه خبره دی خوا د یار لس خبرې. ډېر ښه دی. خیر دی ما مړ کړی خو یوه شیبه مهلت هم راکړئ. خیر دی ما مړ کړی خو یوه شیبه مهلت هم راکړئ. تاسو ما پرېږدئ ځکه ومه بشمار لس خبرې. دا بیا ووایه ډېر ښه. خیر دی ما مړ کړی خو یوه شیبه مهلت هم راکړئ. تاسو ما پرېږدئ ځکه ومه بشمار لس خبرې. یو خوا د کل نفس ذائقة الموت خبره، بل خوا بیلتون د یار او داسې قطار لس خبرې. ډېر ښه دی ډېر ښه دی. یو په تعلیم باندې سړی څه سړی کېږي خو نه چې هره ورځ سړی زده نه کړي د پلار لس خبرې. هسې مجبوره وو خو دومره هم بې حده نه وو. مجبوره وو خو دومره هم بې حده نه وو. نن بیا برداشت کړی د یو خان څوکیدار لس خبرې. دا شعر بیا ووایه ډېر ښه دی. هسې مجبوره وو خو دومره هم بې حده نه وو. نن بیا برداشت کړی د یو خان څوکیدار لس خبرې. د یار په مخ کې د ویلو توان یې نه لرلو. د ویلو توان یې نه لرلو. ګنې په زړه خو وې پرتې د قرار لس خبرې. ډېر ښه دی ډېر ښه دی. قراره اسماعیل صاحب بل غزل دی چې ارشاد چې څوک یې مړ نه کړي کوم ورته پیره ولاړ یم. چې څوک یې مړ نه کړي کوم ورته پیره ولاړ یم. کلونه وشول چې د خان په دروازه ولاړ یم. ډېر ښه ډېر ښه. ممکنه نه ده چې یو څو لحظې به نور پاتې شم. ممکنه نه ده چې یو څو لحظې به نور پاتې شم. ژوند ته په خوړ کې د یو پاڼ په کناره ولاړ یم. ډېر زیات ښه دی ډېر ښه. ډېره مننه. د دې د پاسه به په ما تشدد څومره کېږي. د دې د پاسه به په ما تشدد څومره کېږي. زه د حالاتو هر ستم ته ښه جوګه ولاړ یم. ډېر ښه ډېر ښه. سویل صاحب دا شعر واورئ چې وجود مې تاب نه لري ساه مې له بدنه تللې. وجود مې تاب نه لري ساه مې له بدنه تللې. تا رانه وړي او ځکه ومه تماشه ولاړ یم. ډېر دا شعر بیا ووایه ډېر ښکلی دی. ډېره مننه. وجود مې تاب نه لري ساه مې له بدنه تللې. تا رانه وړي او ځکه ومه تماشه ولاړ یم. مونږ بهادر یو خو د تیر په څېر کمعقل نه یو. مونږ بهادر یو خو د تیر په څېر کمعقل نه یو. که چېرته ودرېده دا شاته قافله ولاړ یم. ډېر ښه دی قراره ډېر ښکلی. که نن سبا کې چېرته مخ شو غورځېدلی به یم. قراره زه خو اوس هیله په بهانه ولاړ یم. ډېر ښه دا بیا ووایه مکتب بیا ووایه. که نن سبا کې چېرته مخ شو غورځېدلی به یم. قراره زه خو اوس هیله په بهانه ولاړ یم. ډېر ښه دی ډېر ښه دی. دا وروستی غزل دی چې زما په ځان هم باور نه و په یار هم یریدم. څوک خبر نشي په ورکوټي ریبار هم یریدم. ډېر ښه دا بیا ووایه. زما په ځان هم باور نه و په یار هم یریدم. څوک خبر نشي په ورکوټي ریبار هم یریدم. خانان خو پرېږده چې خاني کوي په خپله خانۍ. زه په جومات کې د ملا په کردار هم یریدم. ډېر ښه. جنگ د مفاد و چا کلی او خار نه کتلو. کلی مې هم خطر کې پروت و په خار هم یریدم. ډېر ښه دا بیا ووایه دا شعر. ډېره مننه. جنگ د مفاد و چا کلی او خار نه کتلو. کلی مې هم خطر کې پروت و په خار هم یریدم. د خېټې غم په یو کار مې اسره نه کوله. ماحول خراب و د ایمان په قمار هم یریدم. ډېر ښه ډېر ښه. ما په خپل زړه کې نظریه د باچا خان ساتله ذهن غلامونو د خولې په ګفتار هم یریدم. ډېر ښه دا شعر ووایه بیا. ما په خپل زړه کې نظریه د باچا خان ساتله ذهن غلامو نو د خولې په ګفتار هم یریدم. اکثر خرڅېږي قافله د رهبرانو په لاس. د ژوند سفر کې د کاروان په سالار هم یریدم. ډېر ښه ډېر ښه دی دا بیا ووایه دا شعر. اکثر خرڅېږي قافله د رهبرانو په لاس. د ژوند سفر کې د کاروان په سالار هم یریدم. حق دک حیران ومه د خولې نه مې غږ نه ختلو. پلار سره ناستم د وجود پړچار هم یریدم. ډېر ښه یار دا شعر بیا ووایه ډېر ښه. حق دک حیران ومه د خولې نه مې غږ نه ختلو.
پلار سره ناستم د وجود پړچار هم یریدم ډیر ښه وخت ډیر خراب په مخلوق اثر هم کړی و قرار زه د خپل غزل په معیار هم یریدم ډیر ښه دی ډیر ښه ډیره مننه بسم الله صاحب ډیره مننه